بسم الله الرحمن الرحیم ز خلیل الرحمن یو ځل بیا تاسو ته د هاوس اف وزډم د پلیټ فارم نه د انګلیش په یو نوي لیکچر کې مخاطب یم څنګه چې تاسو ته پته ده مونږه پارټس اف سپیچ شروع کړیو او پارټس اف سپیچ کې چې دی نن لاست پارټ اف سپیچ په مونږ ډیسکس کوو لاست پارټ اف سپیچ چې دی انټرجیکشن دی خو مونږ منځ کې یو پریپوزیشن چې دی هغه پریښی دی هغه ایکسپلینیشن او کوم تفصیل چې دی هغه لږ اوږد دی نو د هغې د وجې نه پارټ پریپوزیشن چې دی هغه به وروسته ډسکس کوو نن چې دی انټرجیکشن دی نو انټرجیکشن چې دی هغه الفاظ دي چې کم مونږ ته زمونږ په ډیلی روټین کې زمنګه موډ چې ده هغه ایکسپریس کوي هغه مونږ ته چې ده زمنګ فیلینګز چې ده هغه شو کوي زمنګ جذبات چې کم دي زمنګ ایموشنز چې کم دي هغه مونږ ته شو کوي چې انټرجیکشن چې ده په سینټنس کې هغه الفاظ دي چې هغه په یو سینټنس کې مونږ ته زمنګ ایموشنز او فیلینګز شو کوي څنګه مونږ ته شو کوي اول خو ما سیمپل ډیفینیشن چې لیکل دي چې ورډز ویچ ایکسپریس سډن فیلینګز اینڈ ایموشنز هغه الفاظ چې هغه فیلینګز کم زمونږ سډن فیلینګز وی یا ایموشنز وی هغه ایکسپریس کوي هغه کم الفاظ دي چې هغه زمونږ سډن فیلینګز یا ایموشنز چې دی هغه ایکسپریس کوي د هغه ایگزامپلز چې دی فار ایگزامپل یو کس چې دی هغه خوشاله دی نو یو سډن د خوشحالۍ کار وشي یو ټیچر چې دی هغه کلاس ته راغی او سټوډنټ ته وایي چې تا چې دی فار ایگزامپل کلاس ټاپ کړی دی نو هغه سټوډنټ چې کوم د خوشحالۍ اظهار وکړي په کوم الفاظو کې هغه خپله خوشحالي ایکسپریس کړي لکه هوره صحیح ده هوره چې دی دا یو انټرجیکشن دی دا چې دی مونږ ته د خوشحالۍ د اظهار دپاره دا لفظ چې دی هوره یوز کیږي یا چې دی کرکټ میچ شروع دی فټبال میچ شروع دی هاکی نور میچونه سٹارټ دي او میچ اینډنګ پوینټ ته راورسید او یو ټیم میچ وګټو یا په تماشبینو کې کس ناست دی کسان دي یا په دې پلیئرز کې هغوی چې دی داسې د خوشحالۍ ایکسپریشن چې دی هغه شو کی خپل خوشحالي چې دی په کوم الفاظو کې ایکسپریس کی لکه داسې ټایپ هورا یا داسې ویل ډن ټایپ الفاظ داسې چې دی هغه هغې ته چې دی انټرجیکشنز ویلې کیږي انټرجیکشن ته ولی ویلی کیږي څنګه چې ما ووایې چې دا زموږ فیلینګز یا ایموشنز چې دی شو کوي فیلینګز ایموشنز چې دی هغه په مختلف کیټیګریز کې وي لکه د خوشحالۍ هغه مونږ چې دی تاسو ته ایکسپلین کړو دویم چې دی ګریف یو سړی چې دی خفه دی نو هغه خفګان مونږ ته څنګه ظاهروي د هغې دپاره چې کوم لفظ په انګلیش کې یوز کیږي هغه چې دی الاس صحیح ده فار ایگزامپل څنګه چې ما د میچ ایگزامپل تاسو له درکو چې یو کس دی هغه چې دی یو دوو ټیمانو میچ شروع دی او یو ټیم چې دی میچ وبیلو نو د هغې کم سپیکټیټرز چې دي کم تماشبین چې دي هغوی چې د خفګان اظهار وکړي چې الاس صحیح ده یا په پښتو کې چې مونږ څنګه وایو کنه په پښتو کې میچ وبیلي نو خلک چې دی د خفګان اظهار کوي د پښتو په ژبه کې یا وایي الله مړه داسې وشو داسې ټایپ الفاظو ته چې هغه زمونږه ایکسپریشنز او فیلینګز شو کوي جذبات چې دی هغه زمونږ شو کوي دې ته انټرجیکشن ویل کیږي لکه په انګلیش کې د خفګان دپاره چې دی الاس ورډ یوز کیږي دغسې د ایکسپریشن یا د فیلینګ یو بل کیټیګری چې ده هغه څه ده سرپرایز لکه یو کس لچې دی هغه تا سرپرایز ورکو فار ایگزامپل د دې لپاره چې کوم ورډ یوز کیږي ته یو پلار دی هغه کور ته راغی او خپل زوی ته څه وایي چې یا ماته لچې دی لیپټاپ واغستو یا ماته لچې دی داسې بل د ایجوکیشن سره ریلیټډ یا داسې بل چې د ماشوم کوم څیز خوښي هغه یې ولا واغستو او هغه راشي پلار ډایرک هغه ته وایي چې ماته له داسې واغستو یا راوړي چې دا ماته له راوړو داسې او هغه چې دی واټ داسې ایکسپریشن شو کی لکه یقین ناخلی یا د خوشحالۍ ایکسپریشنز چې کم دي هغه چې دا ماشوم شو کی یا ماشومی یا لوی وي خو چې هر هغه کس چې هغه ته چې دی د سرپرایز چې دی هغه ته پیش شي او هغه په خپل کم فیلینګز او ایکسپریشنز شو کی نو دغه ورډز چې دی دا فیلینګز او ایکسپریشنز چې په کم ورډز شو کیږي دغه ورډز ته چې دی د انټرجیکشنز ویلې کیږي لکه د سرپرایز لپاره چې ما تاسو ته څنګه وی وټ یا چې دی ته چاته وی چې زمنګ په پښتنو کې یا چې دی یو کس د چا کره ماشوم وشي نو څوک وته وایي بل کس چې دی هغه راشي کور کې پلان کې کره ماشوم وشو نو هغه چې دی څه نو دا څه لفظ چې دی سرپرایز شو کول یا خدای مکه څوک وفات شي داسې نو هغه چې دی څوک تا ته پیغام راوړي چې یو کس وفات شو نو ته وایي څه
دا څنګه کله دا ټایپ الفاظ چې دي دا انټرجیکشنز دي ځکه چې بده کې زمونږه جذبات چې دي زمونږ ایموشن زمونږ خفقان زمونږ خوشحالي دا چې دي ایکسپریس کیږي بل چې دي اپروول فار ایگزامپل دی یو کس چې دي ته یو کار چې دی هغه صفت کې د یو کار چې دی د هغه اپریشیټ کې اپرو کې نو د هغه لپاره کوم لفظ یوز کیږي براوو براوو هغه لفظ دی لکه ته چې دی یو ټیچر چې دی یو ماشوم ته کار حواله کړی دی او هغه کار ولیکي او ښکلی یې ولیکي نو ټیچر ورته لاندې ولیکي براوو یا هغه ته ووایي براوو نو دا لفظ چې دی د ټیچر اکسپریشن شو کی چې دی خوشحاله دی د دې کار نه نو دې لفظ ته چې دی انټرجیکشن ویل کیږي دغه شانتي په نورو کې ریس کې هم لکه یو کس چې دی په کمپنی کې چې دی یو کار کولې وکړو او کمپنی مینیجر چې دی یا د کمپنی هډ چې کم دی هغه چې دی د ته اپریشیشن ورکی براو خوشاله شي د دې کار نه اپرو کې دی دا کار نو دې ته چې دی د قسم الفاظ او تا انټرجیکشنز ویلې کیږي ځکه چې په دې کې په اولنی کیس کې د ټیچر اکسپریشنز په دویمی کې د کمپنی د مینیجر یا د هډ اکسپریشنز چې دی هغه شو کیږي دغه شانتما بل لفظ هم لیکل دی آه دا چې دی زمونږ ډیر زیات په پښتو کې هم یوز کیږي په انګلیش کې هم یوز کیږي په اردو کې هم یوز کیږي نو دا لفظ چې زمونږ کم جذبات شو کی ایموشنز شو کی هغه کده خوشحالی په ټیم کې سړی آه یوز کی کده خفقان په ټیم کې یوز کی نو دې لفظ ته چې دی د انټرجیکشن ویل کیږي ځکه چې دا چې دی زمونږ انټرنل جذبات یا ایکسپریشنز چې دی هغه اډینس ته شو کوي د نننی لیکچر د پاره چې د انټرجیکشن او انټرجیکشن کم الفاظ چې دی انټرجیکشنز چې کم دی هغه مونږ ایکسپلین کړو را روان لیکچر چې دی تاسو تیار اوسئ ځکه چې هغه کې چې دی پریپوزیشن به یوز کیږي او پریپوزیشن چې دی هغه ډیر زیات امپورټنت دی او ډیر زیات تفصیل هم غواړي ځکه چې د هغه یوز چې دی هغه ډیر زیات په واسټ فیلڈز کی کیگی نو تاسو چې ریزان پریپوزیشن ته تیار ساتي ان شاء الله په نیکسٹ لیکچر کې به پریپوزیشن ڈسکس کوو که تاسو څه تپوس وی کمنٹ باکس کې هم کولای شئ واتس اپ گروپ کې هم کولای شئ موږ به پوره کوشش کوو چې تاسو ته جواب درکو زمونږ سره اوسئ تر دره روان لیکچر پورې تھینک یو ویری مچ